د اوبو پر سر له طالبانو سره د ګاونډیو تازه خو سخت جنجالونه. طالبان د افغانستان د مهمو سیندونو مهم بندونه جوړوي، خو ګاونډیانو په دې تړاو سخت غبرګونونه ښودلي. تازه نړیوالو ورځپاڼو د افغانستان د مهمو بندونو په تړاو مهمه لیکنه کړې. طالبان کوم مهم بندونه جوړوي او کوم ګاونډیان اجازه نه ورکوي؟ دا او دې ته ورته مهمې پوښتنې به په روان راپور کې در ځواب کړو. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. یورو ایشیا ټایمز ورځپاڼه وایي د طالبانو لخوا د اوبو د بندونو جوړولو د دوی ګاونډیان سخت غوسه کړي دي. یورو ایشیا ټایمز پراونه وایي چې د طالبانو حکومت چې نړیوالو لا تر اوسه پورې په رسمیت نه دی پیژندلی، د افغانستان پر سیندونو د بندونو د جوړولو پلانونو ته دوام ورکوي. د افغانستان د اوبو مدیریت او په دې برخه کې کار ته د پخواني جمهور رئیس اشرف غنی د واک پر مهال ډېر پام ور واوښته، چې واک ته د افغانستان د اسلامي امارت له بیا ځلې رسېدو وروسته دوی هم په دې برخه کې د تیر حکومت د ځینو طرحو پلي کولو ته دوام ورکړ. یورو ایشیا ټایمز د اسلامي امارت حکومت د ویاند ربیح الله مجاهد لخلی وایي چې افغانستان باید د خپلو سیندونو اوبه مدیریت کړي، هغه که فرا کې وي، که هلمند کې وي، که فاریاب کې وي او یا کونړ کې وي. د نوموړي په وینا چې د دوی حکومت خپله پرېکړه کړې ده او د افغانستان د خلکو حق دی چې باید ګټه ترې واخیستل شي. د نوموړي په وینا چې د افغانستان د اسلامي امارت حکومت خپله پرېکړه کړې ده او دا د افغانستان د خلکو حق دی چې باید ګټه ترې واخیستل شي. د یورو ایشیا ټایمز د دې لیکنې په بله برخه کې راغلي چې هندوستان چې په 2018 میلادي کال کې د سلما د بند په جوړولو کې مرسته وکړه، او چمتو دی چې خپلې تخنیکي تجربې له افغانستان سره شریکې کړي. د خپرونې لیکوال وړاندې وایي د کونړ پر سیم د برېښنا د بند جوړول پاکستان خوابدی کوي او هغه د پاکستان پر ضد د دښمنۍ یو اقدام دی، چې په دې اړه د پاکستان د اطلاعاتو وزیر جان اڅکزي هم سختې څرګندونې کړې وي او ویلي وو چې په کونړ سیند د بند جوړول به له طالبانو سره د دښمنۍ په معنا وي.